سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى وتبارك في كلام المجيد: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. نبوت اللہ پتا بند تمام کو، نبوت اللہ پتا بند تمام کو، نشت پسلا محمد انبیاء. سو دعوی چی کوي د ختم نبوت، د نبی په نبی باندې نبوت دی ختم شوه، پاک نبی باندې نبوت دی ختم شوه. او نشتبل نبی راتلن کے پا دنیا. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. زمان اسلام عزت مند مسلمانان رلو، اللہ رب کائنات عز و جل سر زما پا کامل ایمان خوشحال کا. دا محرم الحرام عظیم میاش شورو دا، نن جمعہ دا جمعہ مبارک بیان
هغه د حضور پاک علیہ السلام په ختم نبوت کوم چې زمون او ستاسو محبوب پیغمبر دنیا ته آخر الزمان نبی راغلی دی د حضور پاک نه بعد دنیا ته بل نبی راتلونکی نشتا دا به عقیده وی دا به ایمان وی په دې خبره باندې به ایمان وی نه اله به انسان مومن مسلمان پاتې کیږي چې زمون پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم خاتم النبیین پیغمبر دی د حضور پاک نه پس بل نبی دنیا ته راتلونکی نشتا کو څوک دعوه کوي دا دعوه به جھوټه ثابتېږي ځکه د قرآن د نص نه انکار کول دي د قرآن عظیم الشان د آیات کریمه نه انکار کول دي چې اللہ تبارک و تعالی په 20 پارہ کې فرمایي ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول الله وخاتم النبیین اللہ تبارک و تعالی محبوب پیغمبر تا خاتم النبیین ویلے خاتم النبیین و تعالی قرآن عظیم کے ویلے یا بل قرآن عظیم شان دا آیات نملے دا قرآن عظیم شان دا یو حرف نہ انکار کول کفر دے قرآن عظیم الشان کے 3,23,760 حروف دے 3,23,760 پا قرآن کے حرفون دی پا دی 3,23,760 حروف کے دیو حرف نہ انکار کول کفر دے قرآن عظیم الشان با ټول منے پا ټول قرآن باندے با عمل کے علبا مومن ثابتے گی چلا تبارک و تعالی و تا قرآن عظیم کی ہوئے خاتم النبیین محبوب پیغمبر خاتم النبیین پیغمبر دے دن بعد بل دنیا تا پیغمبر راتلن کی نشتا تبد اللہ خبر منی تبد قرآن عظیم شان منی او کو تبد نور خلق منی قرآن عظیم شان دا اللہ کتاب دے اللہ را لی گلے زمون پا نبی پاک باندے نازل لے بس زمون ور باندے ایمان لے زمون ور باندے ایمان لے چی قرآن عظیم الشان کی صدی دا اللہ فرمائی لی سا قرآن عظیم کے لی دا اللہ خبری دا ټول منل پکار دی قرآن کی دا حرام و ذکر راغل دے چے حرام بن خورے بالکل دا دین با تب دا منی چے اللہ کم سیز حرام کرے ناغیل بنز دے کے گملا قرآن کی دا حلال و ذکر راغل دے کم شی پتا بند حلال لے نو قرآن عظیم کی بدا منی داغین با انکار نکوے قرآن عظیم کی دار آغلی چی دا اللہ محبوب پیغمبر خاتم النبیین لے دا با پسر چشم بانلے منی دین با انکار نکے بیا مسلمان پاتے کے دے نشے زمون نبی اللہ لوی شان ورکلے حضور پاک
اولین و آخرین پیغمبر دے اولین آخرین پیغمبر دے اول اللہ تبارک و تعالی دا حضور پاک نور مبارک پیدا کرو پس صورت کی آخرین دی پیدا شوے عبدالرحمن بابا فرمائی پس صورت کی آخرین دی پیدا شوے پمان کی اولین دی در ہر چاہ حضور پاک پس صورت کی پا جسم بالے آخرین نبی دنیا تراغلے خو پمان کی اولین دی در ہر چاہ محبوب پیغمبر علیہ السلام مبارک اللہ دا ټولن اول پیدا کړی چې نور مبارک پیدا کړو د حضور پاک نورانیت بمنی څنګه چې د محبوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم بشریت منی چې حضور پاک بشر دے د بشر سره به د حضور پاک نورانیت هم منی چې حضور پاک نور هم دی نور او بشر دوالے محبوب دا پاک اکبر دے نور او بشر دوالے محبوب دا پاک اکبر دے دغه څوک دے دا نبی خیر البشر دے حضور پاک علیہ السلام بنور منی بشر بمنے علبست ایمان کامل کیے علبد ایمان خاون جوڑے نورانیت بند محبوب پیغمبر منے بشریت بے منے پا نورانیت کے اللہ دا خپل نور نہ حضور پاک پیدا کرے دے بشریت کی حضور پاک دا تمام انسانیت دا بشریت نابزل انسان لے حضور پاک افضل انسان دے دا تمام انسانان افضل انسان لے زموستا پشان بشرم نے دے موتا بان لے مچ کم دے حملہ کی مچ ماشی پموتا باندے حملہ کی حضور پاک بدن مبارک نورانی بدن لے نور باندے مچ کینی اور نور باندے ماش کینی عام بدن لے دا پیغمبری بدن لے دا نورانی بدن لے نور باندے مچکینی و نور باندے ماشکینی دا ماشی دا مچانو دا پارا مونگ انتظامات کو کل سپریر اڑو کلا یوشی لگی کو کلا بلشی لگی کو کلا پکی لگو کلا یوشی کلا بلشی دا اللہ محبوب پیغمبر چی بناستو بغیر دا پکینا بغیر دا ہوانا بناستو دا حضور پاک بدن لبا مچ نراتا ذکر مچ پہاں غزے باند کینی چی مچ تپتو لگی چی دی بدن کی بدبوئی دان مچ ولزان را رسی ماشی ولزان را رسی دا اللہ دا نبی بدن دیر پاک بدنو زموستا پشان بدن لرے اغلن ماشی رازی و نولا مچ رازی پا گرمے کی بناستو مبارک چی دا بدن مبارک نبک مخول پریوتا آغا خلی مبارک بعد مشکو دا امبرو پشان خوشبی کولا دا مشکو دا امبرو پشان خوشبوئی با دا حضور پاک دا بدن نتلا موتا تا خوب اڑ کی
د اوړي په موسم کې څوک رانږدې کېدیم نشي دونه خولې زمو تانه رواني او هغه بد بوی کې څوک خوالم نه راځي څوک په ځان باندې سپرې مږي او څوک په ځان باندې پوډر اچي او څوک په ځان باندې عطر مږي چې ما نه بد بوی لال نشي د حضور پاک بدن ټول معطر بدن و چې د حضور پاک د بدن نه بد خولې مبارک احساس کې پریوته داغې نه به الله ګل پیدا کو داغې نه به خوشبوی د مشکو د عنبرو په شان تلا نو حضور پاک عام بشر زمو ستا په شان نه دی نورانیت بے منی بشریت بے منی علب مومن مسلمان پاتے گئے علب مومن مسلمان پاتے گئے بشریت او نورانیت بدوار د حضور پاک منی زمون دا اهل سنت والجماعت د مسلک دا عقیده دا الحمدللہ مون تمام قرآن منو دا الف نوالا تریا پورے دا الحمد نوالا تمن الجنت والناس پورے 3,23,760 دا قرآن حروف دے پا ہر یو ہر باندے زمونگا ایمان دے قرآن زموستا دا پارا راغلے دے چی موتا پا قرآن عظیم الشان باندے ایمان نساتو سوک بساتی چی اللہ قرآن کی وئی چی محبوب خاتم النبیین لے بل پیغمبر دنیا ترات لن کی نشتا بیا بدا خبر منی کو دا خلق خبر بمنے قرآن عظیم بمنے کہ دا خلق خبر بیانات بمنے حضور پاک علیہ السلام فرمائی انا خاتم النبیین آغا پیغمبر چی ما باندی نبوت ختم شویرے لا نبی بعدی زمانہ پس دنیا تبل نبی رات لن کی نشتا سبحان اللہ ہوئے زمانہ پس دنیا تبل نبی رات لن کی نشتا سوک وئی زموستا خوک محبوب پیغمبر وئی زموستا محبوب پیغمبر ہوئی چی زمانہ بعد دنیا تبل نبی راتن کی نشتا قادیانی پاکی دا کم طرف را پیدا شو یا دا حقا نسل پاکی دا کم را پیدا شو او دا حضور پاک شان دیلوے دے تاسو چکلا دا حضور پاک دا محبت کڑے اگورے او دا هغوی شان او عظمت کې لږ نظر واچوي دنیا باندې یوازې نظر اچول نه دی پکار چې په دنیا کې څه څه کېږي په دې نظر چې د حضور پاک په مینه نظر واچوه د حضور پاک شان الټوه د حضور پاک د محبت او د مینې تاریخ الټوه تا ته به پته ولګي چې زما نبي له الله څومره شان ورکړی دی دا سمه کوا چې صرف د خپل کور نه خبره او د بهر نه ځان نه خبره اوري لږ د صحابو تاریخ وګوره هغه صحابه کرام چې به کله د الله محبوب پیغمبر ته مخامخ شلو پوچ تواز بیوی د الله محبوب پیغمبر زمون د مور او پلار د تاسو نه قربان وي مال او جان د تاسو نه قربان وي تاسو له الله څومره کمال درکړي ځکه د حضور پاک علیه السلام هغه نورانیت هغه مزه او خوند باغی ته حاصلېده ناغی با بی اختیار آواز کوئی دا اللہ محبوبا
زمون د مور او پلار د تانه قربان وي زمون د مال اولاد د تانه قربان وي نو حضور پاک خاتم النبیین دی بل نبی دنیا ته راتلونکې نشتا دا به زمونږ استاسو عقیده وي چې عقیده دې سالمه ونه صحیح به پاتې کېږي چې عقیده کې د خلل پیدا شو او عقیده دې خرابه شو نو بیا بربادېږي لکه د شیطان چې عقیده خرابه شو شیطان ته الله تبارک و تعالی وی لعینا آدم علیہ السلام زما پیغمبر دے زما بندہ دے ما پیدا کرے دے آدم علیہ السلام تا دا تعظیم سجدو کا دا سے سجدہ نوا چکی سنگ اللہ تا خلق سجدہ کی دا سے سجدو لگوا اللہ تبارک و تعالی وطی دے تعظیم سجدو کرا تعظیم دا تعظیم سجدہ وطو کا دا اومنه چې دا د الله نبی دی دا اومنه شیطان وی یو تا منما تا نفس بل سوک نه منم تو واحد لا شریک ذات تا منما بل سوک نه منم الله تبارک و تعالی وتوی پدی دین پردما چې ما منی خو زما دوستان نه منی پدې دې نه پریدم چې ما منې چې شیطان وته چې تا منم او تا نه پس څوک نه منم نو بعضې خلک وی دیم ښه وي چې خدای تا منمه نه دی ښه نه دي ویلې الله ورته وی شیطان لعینا ما منې خو زما دوستان به منې تا ته زه ویما چې آدم علیہ السلام ته د تعظیم او د تکریم سجدو کا دا اومنه چې دا زما پیغمبر دی دا زما نبی دی ابو البشر دی دا اومنه چې دی اومنه نو بیا به کار سم وي شیطان وی تا منم خو تا نه بعد څوک نه منم الله ورته وی چې زما نه بعد زما نبی نه منې آدم علیہ السلام تا دا تعظیم سجدہ نکے فخرج فإنک رجیم اوزا زمار دربار نوزا تر قیامت پونے با شیطان رٹل شوی شیطان با تر قیامت پورے رٹل شوی وی چاچ دا شیطان دوستانہ کری دا آگا خدی کے خراب جواب را کے خبری وری مکوا خراب دے چاچی دا شیطان دوستانہ کری دا اللہ وی داستاس دشمن دا نزانو ساتے دشمن لبا مخامخ وردے که سیڑ بات کے چی ندر سر اسلحشتا ندر سر ٹوپکشتا نتمانچشتا دشمن را روان دے اگر سر عرص برابر دی بیا با مخامخ وردے که نا پناکی گی با زه پښتو کې لګیم تاسو ته ویم کنه مخامخ په ورځي کې پناه کېږي به تا سره د دشمن د وجلو څه شیز موجود نه دی بیا به پناه کېږي دشمن له بغاړې غټې نه ورځي چې تا سره څه نشته او دشمن له مخامخ ور روانې خو سملی به دی بیا کله بیا خو دې چپکۍ پرېږدي دي نه دشمن د پاره به اسلحه ساتي سب ساتي اسلحہ ځان به برابر ساتي نه بیا دشمن ستا مقابله نشي کولی الله تبارک و تعالی وی شیطان ستاسو دشمن دی د لغاړه غټې مورزا د سره دوستانه مکوا چې دا ستا دشمن لی ځان به پس باندې شیطان نه ساتي پنج وقت مز با ادا کے پینزہ وقت مز با ادا کے اللہ بر شیطان نہ بچ کے گا اللہ ذکر بکے لا الہ الا اللہ اللہ اللہ
کم د الله تبارک وتعالی ذکر تعالی رضی دا کوا چې دا کینه د شیطان نه به بچ کېږي او چې دا نه کینه بیا به باندې حمله کی بیا ته بچ کې دی نشي اوري بیا ور په داسې دوستانه کې واچي شیطان یو کس سره ملګری شو ملګری او سحر نو ور سره ملګری شو ور سره روانو سحر مز هغه انسان اونک د ماسپهینی مونک د مازیګری مونک د ماخامم اونک د ماسخوتنم اونک شیطان وسره دی داغه منی او هغه سره روان دی شکل د ماسخوتل منځمونو کو شیطان ول په دیوګلاس کې خو د موستانه کیږي ته پدیز او زو پدیز می ولې ما یو ر تعظیم سجده نه وکړي الله آدم علی السلام ته یو ر تعظیم سجده می نه وکړي الله را تویلو ما نه وکړي ما نه د منلې تر اورز د قیامت پورې ذلانتی ما او تاسو سجدینن اورس کې ونکړي پنځه وخت مونږ دې پرې خو دا وای په هر مانځ کې 100 سجدي دي تا نن 100 سجدي پاتې شوي تا سره به الله کوم معاملې کوي تا سره به الله کوم معاملې کوي ما یو سجده تعظیم نه وکړي الله زلانت کړم او تاسو مر سجدینن اورس کې ونکړي پنځه وخت مونږ دې پرې خو دا تا باندې چرته غټ قهر نازل نشي نو د شیطان دوستانه بنه کوي زمون نبی پاک خاتم النبیین پیغمبر دی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین پیغمبر دی د حضور پاک نه بعد دنیا تبل راتلون کی نبی نشتا ټول وای چې نشتا راتلون کی نبی نشتا حضور پاک خاتم النبیین لے انا خاتم النبیین لا نبی بعد محبوب فرمائی ز خاتم النبیین زمان نه پس دنیا تبل نبی راتلون کی نشت دا به منی که به نه منی یو به د قرآن عظیم الشان پدی آیات کلک ایمان ساته چې ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول الله و خاتم النبیین پدی به ایمان ساته او بل محبوب پیغمبر ارشاد فرمائی چې انا خاتم النبیین لا نبی بعدی حضور پاک وی ز خاتم النبیین زمان نه پس دنیا ته بل نبی بن راضی تر قیامت پورې بن راضی که څوک راضی جھوٹ دعوی بکئی او تاسو تمام مختصر د نبی شان معلوم د خپل نبی شان مې راته وخو چې حضور پاک له الله څومره شان ورکړي مولا کریم دې مونږ ټول دیندار کړي الله کریم د حضور پاک د شان او د عظمت په خاطر زم د ټول بند بیل روان کی حضور پاک خاتم النبیین دی د ختم نبوت عقیده بکلک ساتي دا بداس ساتي ځان ته بموي خپل بیبي ته بموي او خپل بچو ته بموي او خپل خاندان کې بم دا اعلان کې چې حضور پاک خاتم النبیین دی دا به د ختم نبوت عقیده به صحیح ساتي الله به ایمان تیرے او چې دا دی نی ساتلی بیا ایمان نه تیریږي اللهم صل علی سیدنا و نبینا مولانا